د ننګرهار د کرنې ریاست د مسؤلینو د معلوماتو له مخې په دې ولایت کې د ځمکنیو توتانو کرکې له مخ په ډېرېدو ده، او سږ کال د دې ولایت په 15 ولسوالیو درینور، سره رود، بیسود، بټیکوټ او خوږیانو ولسوالیو کې یو شمېر بزګرانو په خپلو کروندو کې ځمکني توتان کرلي دي. د ځمکنیو توتانو کروندګر بیا سږ کال د توتانو له حاصله او ترلاسه کړي عاید څخه خوښ برېښي. دوی زیاتوي چې ګڼ شمېر نور خلک هم ورسره په کار بوخت شوي دي. دغه باغ کې اچھا ام باغ کے گے ام دغه بوټی کے گے یا نه دوه فصل مونږ ته نه اخستای شو. دلته کاروباریان او په کار بوخ کاریګر وای خوخت چې بیروزګار او تا د کار زمينه برابر شوي. د دیو په وینا ځمکني توتان په کرنی برخه کې د کار کې په حساب ډیر خ بوټی دي چې په هر ځای کې کار کې لښونی ده، او یک جری وزي تاوسیلک سینک او غنی میکنه. بازار خوب است، یک 600 گرم در لبیش مندهیم، 100 100 داد 120 دامه. بلخوا د ننګرهار کانال ریاست د سلورم فارم دولتي ځمکه چې یو قراردادي ته په قرارداد ورکړل شوی و، هم پکې په لس جریبه ځمکه ځمکني توتان کرل شوي چې د مسؤلینو په خبره سږ کال به ترې یو نیم ټن حاصل ترلاسه شي. د مسؤلینو په خبره د دغه توتانو د کښت پر مهال یو شمېر بیروزګارو وګړو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. نه سټور کېږي او نه مقاومت کولی شي. دا اړتیا په صورت کې چې څومره اړتیا دلته مونږ ته احساس کېږي، نو په تدریج باندې به مخکې ځو چې حاصلات مو متضرر هم نه شي او دهقانان متضرر نه شي. څومره پورې چې دلته ضرورت مونږ احساس کوو په بازار کې په پلور باندې رسي او د هیوادوالو ضرورت دی، نو په دغه پیمانه باندې به انشاءالله مونږ په دې باب کې د خودکفایۍ لپاره کار کوو. باور دا دی که حکومت بزګرانو سره په دې برخه کې اړینه همکاري وکړي، نه یوازې دا چې د دغه بوټي کرکیله به ډېره شي، بلکې تر څنګ به یې یو شمېر بیروزګاره وګړو ته د کار زمینه برابره او د اړتیا وړ ځمکني توتان به هم په کور دننه تولید شي. بلخوا یو شمېر کارپوهان بیا ځمکني توتان د کوکنارو په وړاندې ښه بدیل بولي او له حکومته غواړي چې د کوکنارو د کرکیلې د مخنیوي په موخه د بزګرانو سره په دې برخه کې اړینې مرستې وکړي او اسانتیاوې دې ورته رامنځته کړي.